سن گئی تاسو خی جورج تر از شما خوب هستین جان جور بخیر هستین واو فلاورز سن گئی تاسو وعلیکم السلام سن گئی چما تاسو ویل چ تاسو ماتا خپل بختین رو لیگه په انستګرام باندې نو زه به لایو راشم نو زه به غیله جواب ورکم سو اوکی دلته ما سره څه پوښتنې دي هغه به زه ویم رایت سلام نجیبا جان من برنامه شما را خیلی دوست دارم و هر شب او را تماشا میکنم آریس تانک یو تشکر آریس جان امرا حاضر رایت آی تینک امرا حاضر اوف جانم حسین عاشقت هستم تشکر نجیبا ایران چی خبر است؟ نجما باور سا میسج په نور اغلی انستګرام کې ایم سوری کابولی دلداری و یا دختر هراتی یا آمدی با عشق از شهر مزاری سیدامان بدخشانی یا دختر قنداری از شهر تخاری گل نازان گلم گفتی افغانستان کشور نازان گلم عتیق خیلی تا هم دست خوشحال لری اوکی سو هوریا سلام نجیبا جان خوب هستی جانم خیلی علاقه من تان هستم خواهر جان اگر می تانه ما یک سوال دارم جواب بدین شما چی می خورین چی نمی خورین که بهترین اندام دارین لطفا کمک کنین و ما 22 ساله هستم چاق هستم میخوام لاغر شام اوکی سو هوریا جان عزیز و علیکم سلام انت شکر اوکی هوریا جان خود میفهمی ما هر روز جم میرم و یکی است که جم میری و ورک اوت میکنی و یکی است که ما ورک اوت میکنم مگر ما یک ساعت کلاس می باشه که من ترینر دارم از خود که کلاس می باشه دو دیگه دخترها زنا هم است و ما ورک اوت میکنیم و یک ساعت ورک اوت است که ترینر بر ما میتا اند دایت میکنم دا دایت کوشش میکنم که امین نان برنج چیزا را نخورم اوکی اگر میخورم براون سلایس و براون رایس و ویجیتیبلز یعنی سبزیجات و
مرغ مایی گوشت و که من کم زیاده فکر میکنم بخاطر که دری کم زیاده یاد ندارم. سو هوریا جان عزیز دیگه ایگه پاس زیادتر که آدم چاق میکنه برنج است، نان است، you know, و چیزایی که در روغن پخته میشه. ما که چیزایی که میخورم برای ما در آلیو اویل زیتون روغن زیتون آده و پخته میشه. So, امی از دایت و جیم، of course. جیم ما باید گفتم که یک ترینر خوب باید داشته باشیم. سیست؟ اوکی جناب سلام احترامات عثمان و علیکم السلام زشم عبدالله تاسو شیار जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में तहजीब की रंगीन रंगोली سلام جگر تینک تو نادیا نازو و علیکم السلام این لوی و جو سویری یکیشه گفته مرا ما از خنده کشتی نی خدا نکنه اما میفهمم که دری قصه ای یاد ندارم ما سعی یاد دارم شما ای قپشتو یاد دارین Okay, so خواه علمیم ده دیگه مسیجا که آمده right okay علی محسود زندگی میں خواہش ہے کہ آپ کو آمنے سامنے دیکھوں یہ لو میں تمہارے آمنے سامنے ہوں دیکھ لو مجھے کتنا دیکھو گے میں میرے میں امیر oh no this is not fair میں امیر نہیں ہوں اس لیے ریپلائی نہیں بالکل نہیں دی اللہ ہمارا بھی ہے خیر کوئی بات نہیں اللہ آپ کو خوش رکھے مونگا غریب یو میں مونگ حس نہ لرو میں آپ بہت ظالم ہو قسم سے علی محسود I'm so sorry کہ میں لیٹ آپ کا میسج دیکھا اور یہ امیر اور غریبی کی بات نہیں ہے جو مجھے پیار کرتے ہیں ان سب سے میں پیار کرتی ہوں اور میرے خیال میں سب سے اچھی چیز جو دنیا میں آپ کسی کو دے سکتے ہیں وہ ہے پیار ٹھیک ہے تو خفا نہیں ہونا دل امیر ہونا چاہیے غریب وہ ہے جس کا ایمان نہ ہو علی محسود اسمائل پلیز یس اوکے اوکے دوریاں فی الحال او خیریت پوچھو کبھی تو کیفیت پوچھو اوکے ناو شفیق شفیق زما د جیم یو پوسټ را لګی ان غلی کلی چې شی ټولی انسپایرینګ اینڈ موټیویټینګ یس اف کورس زه فکر کوم چې دنیا کې دا سریر خلق دی چې هغه تاسو ډی موټیویټ کی تاسو موډ خراب کی
داسې خلک به ډېر کمی چې هغه نو کوشش وکړي چې پخپله په هغه خلکو کې راشي چې ستاسو د وجې نه د چا موډ ښه شي چا ته څه پازیټیو خبره وکړي او جیم افکورس زه خو دا کوم چې نن سبا ټول ته د جیم ډېر سخت ضرورت دی چې فټ اوسېږي کله چې تاسو جیم ایکسرسایز کوئ نو هم به فزیکلی فټ یې هم به مینټلی فټ یې سو تھینک یو فل نیم څه دی منحال شفیق تھینک یو के सहारे मौसम कई गुजारे मौसमी ना समझो ज़ियाउल्ला ज़ाक्सर सहर छुपासम नो सहर मानसे पसीज तिलावत खाम खा को सही दान अगली लिख लीजिए हाउ वी सी सेलिब्रिटी लाइफ एंड हाउ इट इज जस्ट इम्प्रेस्ड اوکے سو ډیر خلک دا وایي چې ته سټیټس پر ان ورکې وای ناٹ زه سلیبریټی یم زه چې چرته شوټ ته ځم زه په سفر ځم زه څه خوراک کوم زه جم ته ځم نو زه خپل سټیټس ورکوم نو وای ناٹ چې زه خپل ورځ څنګه شروع کوم نو زه ولې هغې سټیټس ورنه کوم او ضیاء الله تھینک یو سو مچ ټول سلیبریټی انسانان دي مسلمانان دي دا هر چا خپل خپل فیلډ دی او زه خو فکر دا کوم چې ډیر عام خلک دي که تاسو کتلي که نه هغه څومره مضر دي اوکے جعفر سلطان ما مجرد استم و ما هیچ ارادی ندارم که عروسی کنم اوکے هپی دل میرا دیکھو نا میری حیثیت پوچھو اوکے سردار حدید I just came across your profile via Instagram suggestion You are such a talented soul. I really like your content. Thank you so much. And as a motivational speaker, I must say you are perfect example of woman empowerment. Keep it up. Good to see such people like you in field as well as competition. Thank you so much, Mr. Sardar Hadid. سردار حدید ستاسو غوندې خلک چې مونږ ته داسې میسیجز کوي نو هغه مونږ ته نور هم پاور راکوي طاقت راکوي تھینک یو سو مچ سٹے بلیسڈ ڈیئر تھینک یو Hey, Saqlain Sial, hey, beautiful, hey, hello. وعلیکم السلام نجیب جان عشقم او ریلی تھینک یو اوکے تشکر خوش باشین ہر جگہ کے آستین سٹے بلیس سٹے پازیٹیو سٹے ہیپی اوکے بائے بائے